السلام علیکم تاسو ته دا د ریټرنل د نوټ شو دی حال دا سپورې تقریبا د 4-5 فټه پورې واوره ده او مخې په داسې ملګري وایي چې یاره چې په نومبر زیاته واوره ده دې وخت تاسو ګورئ چې د واورې دا پوزیشن سنګل ټریک چې کوم دی نو ان اچ والا کلیئر کړی دی او ډبل ګاډي چې کوم دی نو هغه نشي تللی دی وجه نه ایمرجنسی یا چې کوم ضروري ګاډي ټرافیک وي نو هغه تلی راتلی شي ټریول کولی شي او عام ګاډي یا چې له چا څه کار نه یا ټورسټ وي نو هغوی ته بالکل اجازت نشته انتظامیه هغه ګاډي بره نه پرېږدي تاسو ځان په تکلیف کې نن ماچوئ انشاءالله سبا دپاره به دا ډبل ټریک بالکل اوپن وي او تاسو بالکل هغې کې ټریول کولی شئ راتلی شي دا وخت چې کوم دی نو سنګل ټریک چې کوم دی نو هغه کولاو دی خو هغه هم ډېر په مشکله باندې بعض کې نه داسې دي چېرته کې مطلب ایشو شته چې د چا کار نه وي او دغه وي نو هغه دې بالکل ځان په تکلیف کې نه اچوي ځکه چې بیا مسله ده دا به کې د کوم ځای ته راغی دا به نام ټورسټ دا اوس ګورئ چې دا د ټورسټو ګاډه راغه دویم ګاډه نه پاس کیږي دلته مشین دریم کار کوي نو بیا ایشو ده بیا که موسم سخت شي یا سلایډ وشي نو بیا به مسله نو دغه شان چې ګاډي راشي دویم ګاډی نه پاس کیږي نو دا بیا ایشو ده نو لهذا تاسو کوشش وکړئ چې یاره بره مه راځئ د سبا پورې دیو دغه کوي چې یاره سبا پورې به بیا روډ کلیئر کړي ډبل اوس دا سنګل ګاډی دی نو دویم ګاډی دی کې نه شي پاس کیږي ځکه چې 15 فوټه واوره ده په 15 فوټه کې به بیا ګاډی نه به واوره تللی شي او نه ریوس کولی شي او نه داسې ځای شته نو مشینري لګیا ده هغه کار کوي نو لهذا ضروري دا ده چې نه مونږ ډرایور ونه کړو ځان په زور باندې لکه ځان نه مسله جوړه نه کړو دلته خدای مکه سلایډ راغی یا ځکه چې مختلف ټایمونو کې د پرون نه سلایډونه را روان دي ځای پسې او یا داسې څه مسله راغله نو هغې کې به بیا مطلب دلته بیا شپه راځي او بیا د چا سره ماشومان یا زنانه یا ګاډي داسې نو بیا به ډېره مسله دا به ونهشي لاندې دا صورتحال تاسو وګورئ د واورې د مسجد په دې واوره کې بالکل دی پټ شوی دی ښکاري نه دا اوس مخکې ګورئ جي تاسو کوم ځای نه راغلی اونکار نه ظالمان اوس دویم ګاډی نه پاس کیږي نو دا مسله هم جوړه کړه نو غلطی هم کړه په دې ګاډي باندې تاسو راغلی او په چک پوسټ کې راپرېښې وئ دا اوس ډبل ګاډی نه پاس کیږي نو ایشو ده تاسو لږ شاته راشه شاته راشه نه نه ورېږه دلته کیږي جوا ده صبر وکړه دلته ورېږه صبر وکړه خدای پوی کړه ځان هم په خطره کې اچېل دی راځه زه واوړه په دې سیټ واوړه سیده واوړه خدای بنده کتونکو دا وګورئ دا پوزیشن دی دویم ګاډی نه کراس کیږي خپل ژوند هم په خطره کې کوی او دلته کې چې کومه انتظامیه کار کوي هغوی ته هم بیا وشي نو دویم ګاډی نه کراسینګ نه کیږي نو کوشش وکړئ چې بره اړو تاسو رانه شئ د سبا پورې دا پوزیشن دی بالکل دا ګاډي په دې واورو کې دا مخامخ ګاډي ولاړ دي خو ښکاري نه او بالکل جنید صاحب لکه خلکو ته سوی چې نه راځي کنه یاره بالکل مراده نن هیڅوک هم چې کوم دی بره ټاپ ته مراده لګیا یو مونږ کار شروع دی او کلیرنس شروع دی مشینری لګیا دا سنگل ټریک مونږ بحال کا سنگل ټریک بحال دی خو کراس نه کیږي ډبل کراس نه کیږي کنه لګیا یو چې خپل کوشش کوو خو راځه په زمخ کې بزو کوم کوم مخ کې بزو شلم تاسو ته خایو دا مخامخ جی دا واګۍ ګاډی ولاړ دی واګۍ ده واګۍ خو په واوره کې پټه ده ښه دا خو به چترال ولی که نه دوی به چېرته ګاډی ته وی که
هر طرف ته واوري واوري بل څه نشته دی. د روډ غاړې ته چې دا کومه واوره به جواده دا خو به د دغه پوټه نه هم زیاته وي. د چی پوټه داسې وه ده ته ګورې نه دا ځای اوس وګوره دا خو لس فوټ هم دی. بس که لږ احتیاط خلکو وکړو لږ صبر یې وکړو نو انشاءالله چې روډ به ډېر زر کلیر شي بس مکمل که نه نه موسم خو ټک شو موسم تقریبا لگ لگ کلیر کېدو والا دی نو کوشش دا وکړي چې یاره کوم این ایچ ای والا دی یا انتظامیه کار کوي نو هغو سره تعاون وکړي او مه راځئ بره ځکه چې بیا دغه پوزیشن دی کلاس پکې د دویم ګاډي نه کېږي او بیا واوره داسې ده چې پنځه شپږ فوټه ده نو په هغې کې بیا ګاډه ورتلی هم نشي نو هغې د وجې نه ټرافیک بند شي چې ایمرجنسي یا د چا ضرورت وي نو هغه به کې هم کېر شي په لحاظه کوشش مه کوئ چې تاسو بره راشئ. بلکل دا قلنډۍ ده او قلنډۍ کې دا صورتحال دی نو بره به بیا په ټنل کې څه پوزیشي دی که نه کوشش وکړئ چې یاره لیټ ټایم که د چا سره ضروري کار وي نو هغه هم په ټایم باندې ځکه چې لیټ بدلته کې بیا یخمن کېږي نو په هغه کې بیا ګاډي سلیپ کوي د سنو چین استعمال خو بلکل ضروري دی ځکه چې بغیر چینج فتح نه لګېږي چې ګاډه بیا سلیپ کوي نو چینج دا لازمي استعمال دی. کتونکو د عبدالمتین بهیي وایي چې یاره په ډوک دره کې او په کومراټ کې هم روډونه بند وي نو بلکل ایشو ده او مونږ د دې حوالې سره ډي سیپ سره هغوی میسج وختي ورسره مونږ کنټیکټ هم کړی چونکې موسم شدت زیات و نو ټول روډونو ته هغوی وایي چې یاره مونږ مشینري ایکټیو کړې ده بلکل په سپاټ باندې ده خو چې موسم لږ نو څه نه څه کلیر شي نو مونږ به چې کوم دی دغه روډونه ټول سپا کوو بلکل او مینې خوړ ته له مونږ اوس دا دېره شو هلته به ورنږدې کېږو روان یو په مینه کې دا پوزیشن دی چې دې واورې ته تاسو وګورئ د دې واورې اندازه وکړئ نو چې دا به څو فوټه وي دې سایډونو ته دا وګورئ چې مین روډ